Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The program Nakhy Menz sara zayim azahid mirokhel. Auzayim lehazali. Zahid sahib, zamang sarkari hospitalun pa aqla da sarkar naraas da usna nada. Aw. Zab, lik batuim khair pa da shio khu makki ma khu chi pa khabat pa shio ma batuim. No da sehat mutalik har hukumat pa tir hukumat ilzam lagi o khpur hukumat ke wai chi ma جانڈی خخی کڑی بلکل آو او زبت دا دی مختصر دا شلو کالو انیت اللہ سے یو خپل لگا کی لگیو چی ارما دا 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 انقلاب تو نخ دور اگو ٹک تا دو دا دا کی اکثر دی تقول بڑا شو ہے نی بڑا گانو تو یر پخوانے وغڑیر خو اللہ وی دا یوب خان نا وی دا یوب خان دا دور نو وی پاگی کڑیر خو دا گو کن وی دا یوب خان دور که زوان نو اٹومیٹیکلی پیسی سو خان تقول دوم را بڑا نی چی دا انایت اللہ دور تا دوم را خو گو دی وی اللہ دا غیر پاس دا پیپل پارٹی دور را لے او دا ومی نشل پارٹی دور پاگی که وی خپلی دوری اکلا چی ارز مانگ چی کم نی مانگ کو بیغی ملک شاڑ شام کا دا غیر پاس دور چکل رالے دا پاکستان تحریک انصاف رالے دا پاکستان تحریک انصاف دو سیزونا ٹارگیٹ ریڈا گستیو نمبر ون صحت نمبر دو تعلیم دوان اگر رکھتی لگ کو لگ سبر رات کرو کنکلوشن دو پر اثر وارکی شیخی کی بیخی من بر رائے ورکو رائے حق دا خلق سر بورکو چی اگوی سکو خرا خو من با عداد شمار نن پیش کو د تعلیم په حق له به انشاءالله ډیر زر اعداد شمار پیش کو چې دی وکه په خبر پختونخوا کې څه خو نن به موږ ذکر کوو د سیاحت د پاکستان تحریک انصاف دا درې کاله ونه شو د پاکستان تحریک انصاف اته کم کاله اتم نو اته کاله شو نه هم شو نه هم شو روزه بالکل د دې وجه نه دا اتم دا ټکه غوي چې کوم یو 8 وا سال نو زه د 8 مخالفت بل روز مې ته وې لې شرم تر کې سپ چې تاسو اتم کال نه دي تاسو اته کاله شو دي تاسو نه هم کال روان دي دی بالکل د دې وجه نه د یو پارټي دا او داغي تسلسل روان دي د دې وجه نه ک پاکستان تحریک انصاف وې په دې زما په علم کې د یو سیاسي جماعت هم نه راغله چې داغي اته کال پر لپسې حکومت چلیدلې او بالکل یعنی حکومتونه راغلي د مسلم لیگ هم دوه درې پیری راغلي خو پاره په منځ کې پیپل پارټي رانه وته نو پیپل پارټي هم په خپل دور کې ټول مسلسل حکومت نه لې چلولې او پنځه کال نه داغه پس راتلو کې حکومت هم داوی نه راغله خو د پاکستان تحریک انصاف پنځه کال هم پوره کړو او پسې درې کال هم پوره کړو د دې وجه نه وزیران بدل شي دي خو پارټي اقای والا تاسو په پته چې پاکستان تحریک انصاف په تیر دور کې وزیر سیاحت چکم دغه شهرام ترقی سی او شوکت یوسفزی سب سر کی اوپر 2013-14 کی خو به دغه جنگیر ترین سب سر اختلافات را لوغه دغه نه لری کړ شو شهرام ترقی سب تدا سوکای او په سر کې خو دلای شو د دې وجه نه چې اته کال پس هم پاکستان تحریک انصاف وی چی کمال چا وخت نه را کړی دا زیاتې ده ځکه چې اته کال کافی وخت ده ک ټوټلی سیزونه نشي ټیکې ده نو ستاسو پالیسی ریلیټډ سیزونه چې کوم دی هغه ټیکې دلی شي دا غي اړخ معلومې دي شي پاکستان تحریک انصاف په تیر دور کې تاسو پتا و د غټو هسپتالونو ټیکا غسته و چې اول به موږ دا ټیکو او غوي ام ټي آی په نوم باندې چې کوم دی دغه هسپتالونو اته یا نه چې کوم دی هسپتالونو کې ام ټي آی اکټ نافذ کو دی په ریج رقم درې کال دي نو په درېو کالو کې دوی وایي چې موږ با ډیسټریکټ هسپټلز ته ځو یعنی ډیسټریکټ تحصیل کیٹیگری ڈی کیٹیگری سی بیچ یو او دا چکم او چکم رورل ہیلتھ سینٹرز دا چکم نی دا پا منگ زمان بنیادی ترجیحات دا دی زکر جو دیوی چی منگ بدل تکو او دا دی دا پارتا اس زبستا اس یورا ای بلا ہوں مخلما ادھر چی خیبر پختونخوا دا دی دا پارا ریجنل ہیلتھ اٹارٹی او ڈسٹرک ہیلتھ اٹارٹی دا دعا قانون نا ہم چکم دے د صوبې سملینا منظور کړل آر ایچ او ڈی جی کا سغیر چې دوی لري چې مکمل به موږ اختیار وکړو نن زموږ موضوع دا نه ده چې دغه اختیار سمره دي خو درې کال پس موږ بنند پاکستان تحریک انصاف ابل اور جو ټکه می دا کو د نه هم نه پس په پړم ویزل واورې دا ډایسیکشن کو چې او وګورو چې دوی اس په دې درېو کالو کې کړی دي حالانکه پالیسی نه آغې دي نن موږ وایو چې په خیبر پختونخوا په هسپتالونو کې د انډیپندنت مانیټرینګ یونټ اول دا یونټ د صحت نه مخکې د تعلیم لپاره نافذ کړی شو او اوس دا انډیپندنت مانیټرینګ یونټ په صحت زی په هسپتالونو کې دا د طبي آلاتو چیکینګ کوي د عملی چیکینګ کوي اوور آل د بلډینګ چیکینګ کوي او د هغې یو رپورټ دا نه چې دلته په سیکرټریټ کې جمع کوي بلکې اقا وخت کې جمع کوي بالکل
دا د هغه زینه د غوشي چې دا یونټ تلو د انډیپندنت مانیټرینګ یونټ ټیم او دی هلته دا چک کړی، یعنی هلته وګوري چې عمل څومره حاضر ده. نو نن به موږ په سرکاري هسپتالونو کې اسې ستاسو خیال دی په هسپتالونو کې ډاکټران چې کوم دی یا نرسان پارامیډیک څوکیدار ډرایور دا ډیوټی نه راځي که تنخواه له راځي؟ د رپورټ مطابق خو زما په خیال باندې لحاظ صاحب حالات ډېر خراب دي، خو تاسو د دویم پیرې اقتدار ذکر ونه کړو چې په دې دویم اقتدار کې پہله یو منسٹر وو هشام صاحب او بیا اوس د هغې نه پس بیا منسٹر نشته. جګړه صاحب دی مقام دی یاره خدای رغبت موږ وایو قایمه خو ګاډی چلی خو لکه قایم مقام دی خو نن به موږ د ګو دا ستاسو ستوري د سبا لپاره په اخبار کې هم راځي. او پی ډي لپاره د سرکار معیار دارې چې د یو ډاکټر په سر باندې به روزانه په او پی ډي کې په هفته کې یعنی شپږ ورځې اووم ورځ د هغه چوټي حق بالکل شپږ ورځې به هغه روزانه د 500 پورې مریضان کتلی شي. دا معیار دی بالکل چې دته به دا کتلی کېږي. خو د دې رپورټ تر مخه د انډیپینډنټ مانیټرینګ یعنی د سرکار د خپل رپورټ تر مخه بالکل په کوز دیر کې 119 مریضان اوسطن یو ډاکټر روزانه ګوري. په باجوړ کې 81 مریضان چې کوم دی دا ډاکټران روزانه ګوري. ایمرجنسی لپاره چې ستاسو کوم دغه کړی دی ادارې چې یو ډاکټر به 60 کیسونه ډیل کولی شي په ایمرجنسی کې حادثي وشي دغه وشي. خو د دې رپورټ تر مخه په مانسیره کې 238 کیسونه چې کوم دی دا یو ډاکټر ډیل کوي بالکل. ابتواد کی 145 کیسونه یو ڈاکٹر ڈیل کئی. پا مردان کی 124 کیسونه یعنی دا سو قبائلی علاقی نه دی چې مونږ له قبائلی علاقو رپورٹ هم پکې شامل دی. خو فی الحال مونږ به دغه وګورو سیټل ډسټرکټ چې پکې راغلی یعنی مردان په هغه هسپتال چې داغي یو وزیر اعلی هم مخکې نه راغلی خو په ډسټرکټ هیډ کوارټر هسپتال مردان کې 124 کیسونه یو ڈاکٹر ڈیل کئی. بٹاگرام او چارسدہ کی داش میرا چکم دے لگا راکا ماشو بیداو 111 ڈیل کی گی زاید سب دست دی لحاظ سے کدیتا منگو گرو نو تاسو بیا اوکاتا مو خیج دی سمرا ڈیوٹی کئی نا خو رازو ما رازو رازو خدا غی وجی دا وجی سنا امدا ویم کدا غی پتا ناسوب تاسو لگوئے لگا تاسو چی دا دغا کی 238 کیسونه یاد کلو پا مانسیرا کی نو لحاظ سے دی ڈاکٹر با مریض تا سمرا ٹیم ور کڑی نیکسٹ عمدہ خبر ہے وہی کہنا سٹینڈرڈ ٹائم کم از کم چکم دے کم از کم چ دے یو مریض دا پارا دا 15 والا 20 منٹ پورے خام خا پکار دی چ دا پورا تشخیص ہوشی دے کے لحاظ سے بھی بلا مسلم دا رپورٹ دام ظاہر ہی چ دا 238 کسان کا یو ڈاکٹر ترا غلی دی نو دے کے بڈیر دس مریضاں چ اگا ٹیسٹوں لے لے گلے شوی اگا با ایکس رے لے لے گلے شوی دا با بیا نمبر نہیں راغلے اگا چ راضی ڈاکٹر سے با پاسے دلے یو مسئلہ اوورال لکه دا ډیر زیات دی یعنی ایمرجنسی ترجیحاتو کې پکاري انتهایی لکه زخپلم ډیر شاک شوم چې لکه دا د انډیپندنت مانیټرینګ یونټ رپورت دا د خپل رپورت ته هیلت چونکې دروغ نه وي غي باقی دا خپل رپورټونه جاری کوي اومدا سه حواله هیلت دروغ نه وي هیلت دروغ وي خو دا رپورت چې کوم دی مانیټرینګ یونټ خپل رپورت هیلت ور کړی او تاسو تر لاسه کړی دی کینه دا سه پتہ کنه چې دی په خپل کدا مې لیکلو چې دی په خپل شایع کړی ونه به ما ویل نه خپل باندې نه دی ظاهر خبره دا د سورس رپورت ته یس دا وي چې په هفته پکې با طبی عمله په دې هسپتالونو کې چې کوم دا به کم از کم 36 ګنټي ډیوټي کوي بالکل کې ایمرجنسی وغیرہ را لاله ګنټي لګي سیوا کوي کې دي خو کم از کم دوران یا 36 ګنټي دا یعنی دا به په ورځ کې شپږ ګنټي ډیوټي کوي چې چکا 36 دا سټانډرډ دی دا دین پس دا خپل پرایوټ پریکټس کې عدد خپل کار او بالکل خو په یو هسپتال کې د طبی عملې پر ډاکټر لپاره نه بلکې دا ټولو عملې لپاره چې کوم سټانډرډ ټایم دی نه هغه دی 36 ګنټي خو دا وایي چې په شمالي وزیرستان کې په هفته کې ډاکټر چې کوم دی 19 ګنټي ډیوټي کړی دا ډېر شی دی بیا یعنی که موږ وګورو نو ډاکټر سکم 3 ګنټي په کم 3 ګنټي اوسطن هسپتال ته راغلي راغلي دا هم وایي چې د شمالي وزیرستان د سپ کې ښکاری راښکاری نه جنگ زده لري کوټ خو د پیښور سره نږدې دی هلته چې کوم دی 22 ګنټي ډاکټر په هفته کې ناست دی یعنی حالتا تقریبا 3.5 گھنٹے ڈاکٹر ڈیوٹی کرے دا اوسطن او نور سٹاپ ہم سارا مطلب نرسان وغیرہ او ٹول کم سٹاپ تے
400 خو چې کوم به سر خر د پیښور سره بده سي چې چا خبر आवाज کوي 400 والی اوري خو په 400 کې چې کوم ده ماشاءالله ډاکټران نوېلی چیرې د کوهاټو د شمالي وزیرستان نه کومنګ کوي 25 غنټه بخیر دی خو 36 نه کو او ټیک شو دوه لږه زغت کې یو په کوم درې کولی بل درې نه کړلی زبه په خیر دی په باندې سالور کوم او یو لګ یو غنټه نیمه سیوا ډیوټي کړل مطلب غنټه نیمه په باندې په باندې سالور او ساتن ډیوټي کړل سوابي والے ویلې چې بي شارام سه وی لاقم دا تیر وزیر صحت هم ده زمون خپل خپلوان هم پکې ډیر دي شارا د اصل قیصر صاحب هم ده غټه لا ضلع نو الته چې کوم ده 27 غنټي د 36 غنټو په ځای باندې ډاکټرانو طبي عملی پاره کې پارامډیکس ډاکټرز نرسز ایون ډرایورز دوی ډیوټي کړی ده دی وجه سرکار نوکری نه ده الله مزیدی الله ویکا او برتیم دے دا پاره کنه چې ظاهر خبره داږي کې کار نه او تنخای تنخای او کار نه او تنخام نن سبا دا بینک په دغه او ابل ورځ په صبحی سملې کې سوال تنخانه موتلم شي تنخانه بنديږي دا ځکه بکیږي صبحی سملې کې ابل ورځ سوال او سوال دا او چې په یو کالج کې گاډه چې کوم دی غيو دی او غیل ډرایوران شپک برتی شي اګاډه بډر چلیږي نه چلی دو خلا یو وړخت ته یادې لکه شپک ډرایوران کنه په یو ګاډي د پاره جی نو د دې نه تاند زده لګو چې مطلب سرکار ګاډي خو اکثر د کالج چې کوم راغټ بسی کنه دا خوړو چلیږي نه تاسو خپل په دغه کې اکثر تیل ته نه د شپک وڼخه په سر کې راستي لهغه سب دا چې کم سټانډرډ دی زه رازم تاسو دا سټانډ په دې باندې بلګ سات بیس کو بیس کو رازم دا وای چې د هسپتال 80% حاضری چې کوم ده دا لازمی ده یعنی په هسپتال کې ک لس کسان دی نو په لس کې به اته کسان چې کوم ده په ډیوټي باندې او هغه باندې پیک ټایم د سحر اته نو والا د سلور بجو پر چې کوم ټایم ده په دې کې به موجود بل سلور نه د دو پر دو بجو پر نو دو والا چې شپږ غنټې ډیوټي ده نو دغه په نسبت باندې اوکې 80% به په دې وخت کې لازمی خود دې انډیپندنت مانیټرینګ یونټ وی چیر اپ ممندو ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتال کې کوم دی نو الته ویل چې خدای نه بختو زه ته خومه کوي دا خو 80% تصویر 25% عمل حاضر وا په بیگ ټایم کې حالانکه د ای پی پروجیکټ دلان دې دا کم کسان چې دي د یو یو کس چې 4.5 لک روپے او د ټول نه کم تنخوا چې دا تقریبا 2 لک 2.5 لک دا ډاکټر او د کشان د نرسانو تنخوا غانې پیرامډیکس چې دي د ای پی پروجیکټ دلان دې ورتی دي لهاسه د دې وجنه د دې کمشنر سره په ورغله او غي اسسټنټ کمشنر سره چې کوم ریپورت پېښ کړ او نو غي خدا ویلو یو شل ورځې مخکې دا ریپورت راغله چې 90% سټاف غیر حاضر او اب په هغه ورځ به خیر دی لګدا شو خو په دې نارمل چې کوم ایم یو وی چیرې 25% په مومند هسپتال کې ډیوټي کوي او باقي چې کوم دی وی چیرې کترخه سرکار کور راکړه لنو دا زمونږ په سرکار احسان دی بیګمړ یو سی شمالي وزیرستان والو چیر موند مومند نه لکھیو ال ته 25% سٹاپ ازری خیر دی مونږ دا غوینه لکھیو زمونږ د علاقې لک جنگ زپلې دا مونږ 38% بډیو ټو خو ګره 80% دلته 80% ناراض نه ممکن نه دا کرک والو ویلی چې مونږ خو تیل او ګیس پیدا کوو مونږ خو پټول قوم احسان کړه بار نو سوکرا لې ډیوټي وکړه خو ټیک دا خو زمونږ عمله به چکم دی د ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتال کرک کې به صرف 40% عمله چکم دی هغه لهغه سپ چې دا د ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتال حل لې نو کتا سونو هسپتال ته لا چې بس بوسو اقرا اعظم هغه بیچو کې به چکم دی سهلی هغه مان خو هغه خبره یې راشو خو یو سړی و چې سب سوال کړو هغه نو چې روجه ونیول نو یو سې پکې مړ شو چې به بلو کو بل پکې مړ شو نو هغه چیلې ورسې چې هغه وال نه تل ډېر تغه کوم ته مې دوه نفل نه مې ته وکړ نو دوه نفل کی مار هو کنه نو خبره ده چې په کرک کې چې کم ده د کرک تقریبا 70-75% نه زیات خلک تعلیم یافته دي او په ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتال کرک کې 40% عمله چې کم ده دا او لهغه سب ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتال چې په دې کې 22 سپیشلټي لکه 22 پکې صرف سپیشلیست ډاکټر ایمن بو وي خیر دینه چا ترانسفر هم کړی دی خو پاغشته سټاف کې هم او دا حل دی بالکل جی خبر کې چې کم دی 44% عمله چې کم دا غازرا هغه چې به موږ خیر دې په خبر ته نیوز دی خو 80% لازم نه پورا کوم 400 وال به وي چې به
خانان وطن دے مشر خانم شتا کشرم خانم شتا اخوا خانم شتا دیخوا خانم شتا خانان وطن نو بدل تبا منگ 50% برز خود 50% نا خوا دیخوا کی گونا زیدے با منگ نہ کوئی سرکار چونگی اسپتال دے پہنگو کی بیچی خیر دے منگ پہ گلک سایڈ تو خود علاقے دے خدمت نا سرشار یو دا 80% پزے با منگ 67% عملا راضی بیا ہم خدے دا مردان او دے نور و زلور تقریبا خدے دی انڈیپینڈنٹ مانیٹرنگ یونٹ دی رپورٹ کی بل خبر ہے کہ 101 دوایان چی دی اگہ پاس اسپتال کے خام خام موجود دی او دا پاس اسپتال کے پہر حال کے اسپتال چکم دے ددی دا موجود دی دیم غالبا 80% معیار دے ٹھیک یعنی 101 ادویات کے بعد تقریبا 80 یا 81 ادویات چکم دے دا موجود دا خام خام موجود دی ٹھیک خو پولس ہسپتالوں نا پا خیبر پختونخوا کی یعنی دا اولس ڈسٹرک ایٹ پر اولس زلو ہسپتالوں نا 35 زلی دی او پا 35 زلو کے منگ بوایو چھے 50% یعنی تقریبا اولس ہسپتالوں نا چکم دے آگا دوایانی چکم دے آگی کی دا نیمی نا ہم کمی دی کمی دی سوابی او رکزی دا آگا ہسپتالوں نا چی دے کی تا 80 نہ زیات دوایانی ضرورت نہ زیات مطلب خدا چم چه معیار دے معیار دے چکم دے دینہ بس وای مردان ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کی 25% دوایانی دی ڈیر شے دی لحاظ سے دا 25% ور کئی نو بس دا پرتی غالبا او دے کی کو او تا سو گرے لازمی دوایا تو کی چری 101 لکھی دی نو ظاہر خبر دے کہ وہ بیا سر صرف سرنج موجود دی او چتا او بو والا ڈرپ موجود دی او کدا سے معمولی شمیریب کی پورا کرے معمولی معمولی پیراسیٹامول یا خو دے ٹائم کرے پ دغه کی راضی اغه سی جی بالکل او غم په حساب کی راضی اغه کی حساب سپیرٹ دا ټول په کی راضی بنزرین دا ټول په کی راضی کیچی بالکل اغه کی راضی مور مردان کی صرف 25% دوا یعنی کم دا ڈسکس ہیڈ کوارٹر ہسپتال کی موجود دی 400 والو چې بھائی منګ به بار نه رالو منګلم خیر دے صرف 25% دوا یعنی راکوي مانسره کی چې کم دی وی وی خیر دے منگ بچے کم دے 29% دوایانی راکو او بڑخیل اسپتال چونکہ ویلتا سو پدے غر رو خی جائی نو منگ تا چے کم دے خیر دے 30% دوایانی راکو خدا دے لمنگ 80% کو نا دا خو لرے لرے ہسپتالو نا دی منگ دا بڑخیل مردان مومن دا دے ذکر رو دا مولوی جی اسپتال لے دی اشنا غرائی کے پیخور کیا انہ سیر لبابر اسپتال لے دی کوارٹر اور باندے پہاگے کے دوایانی چے کم دے گا 35% موجود دی تش اواغی کم تاسو چې رسنګ وې لې چې پاغي کې را پټي سپیرټ به وته زه ترې حساب کړی نو چې دا موجود دی مطلب دا چاته نه ور کوي دا چاته نه ور کوي دی هسپتالونو کې دا انډیپندنت مانیټرینګ یونټ وای چې په هسپتالونو کې با 80% چې کوم موجود آلات دي هغه به 80% کار کوي فنکشنل وای فنکشنل وای یعنی خیر دی دلته ډایلیسس ماشین نه دی دلته دی خیر سامان موجود دی چې کوم موجود دی دا هغه یعنی لس چیزونه موجود دي نو پاغه کې وا اته کم اس کم کار کوي خیر دغه دوه خراب وي په دې باندې کمپرومایز کې دي خدا وای چې دی وخت کې د خیبر پختونخوا په سوارلس ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتالونو کې په سوارلس ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتالونو کې 50% آلات چې کوم دي بالکل ټک کار نه کوي سسویو د کلونو بندو سچا استعمال کړی نه دي په ډبو کې بند دي او سچ کوم دي بجلی نشته دي داغه د وجه نه قابل استعمال دي دا استعمال دي دا هم وای چې په مومندو کې صرف 23% آلات چې کوم دي دا کار کوي کار کوي 23% چې پاره کې سټیټوسکوپ هم حسابيږي بالکل پاره کې قینچی هم حسابيږي پاره کې دا د مریض نه غنوسې سره نه هغه شو هغه حسابيږي یعنی دا هم حساب کړی د نور آلات غو ته سوچ هم نشه کولې چې په زیاتره هسپتالونو کې د ایکس رې ماشینونه خراب لحاظ سے دا ډریپ ولا سټینډ نه دی سټینډ دم په غټ هسپتالونو کې ډېر هسپتالونو کې نشته والله اوس را ته نشته کې تصویر ته بر کړی پرون چا تصویر را لګلې و راته چې پاکستاني انده سي کار کوي مریض نه ده سملولې او دې دیوال ته خپي او چته کړې وي او پر هغه ټکو ته کې ولډري پور کړې او لګولې و ظاهر خبره چې ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتال کې داسې زونه نه ني او لحاظ سے اغي ډریپونه د کڑکو پورې ځوړن دي ډریپونه د دیوال کې لګېدلې میخونو پورې ځوړن دي بالکل اوکے مومند کې وای چې 23% سوابی والا وی چې 12% زمنګ آلات په خیر کار کې هنګو کې چکم دی غدي 28% او کوهارت او کرک وی چې نا زمنګ چکم دی 71% آلات سګز به ما
مومند کې 23% آلات چې کم دي دا کار کوي باقی نه کوي نه کوي منګ چول جنوبی وزیرستان کې صوبې کې نه بخنه غواړم ما صوبې کې چې کم دي صرف 12% آلات کار کوي باقی نه کوي هنګو کې 28% آلات کار کوي باقی نه کوي د هسپتالونو کې بل معیار دی وږي ته منګ وي زمنګ صفائی نیم ایمان دی او منګ بدا شرط ګڼو چې پاس هسپتالونو کې به واشرومونه زې پزې په انتهایی صفا حالت کې 100% وفعال خو په صفائی کې به چکم دی با واشروم چکم دی دا به مکمل وي دا وایي چې په خیبر کې 83% واشرومونه چکم دی دا کار نه کوي یعنی هلته د اوبو انتظام نشتا یا هلته کمو ټوټۍ دامادې شوې دي نو هلته وته تالی والی 80% واشرومونه په قبایلی ضلع خیبر کې چکم دی دا غیر فعال دي واشرومونه په بټخیل کې 72% واشرومونه چې کم دي دا غیر فعال دي 400 کې خو یې چیرته تاسو کې زینو دا کار سین په غاړه کوي دلته مرزي 75% واشرومونه چې کم دي التم غیر فعال دي بټګرام او مانسیرا دوی مو لې چیرته به تاسو دسی بارو بار کا واشروم ته تلی شي چیرته نو 58% واشرومونه چې کم دي دا ناقابل استعمال دي تا د انډیپندنت مانیټرینګ یونټ د محکمې صحت د اگست رپورت ده ما د الارچ د حیات آباد میډیکل کمپلیکس د کی ټی ایچ د ایوب میډیکل ټیچنګ هسپتال د خلیفہ ګل نواز هسپتال د مفتی محمود هسپتال ډیر اسماعیل خان او د سیدو شریف هسپتال او نه د مردان میډیکل کمپلیکس حال نه دی ویلې نمې د قاضی حسین احمد میډیکل کمپلیکس دا د هلند د چکم هسپتال دا د ډیسټریکټ هډ کوارټر هسپتالونه دي چې داغي په حق لا صحت حکومت دا داول لري چې موږ دلتا دا چې کله دا سيزونه موجوده د چاپلار به د صحت سہولت کارت دلاري په دې هسپتال کې علاج کی او له هر څه د دې نمخ کې جولای چې کم رپورت ته نو هغه چې د دې سره کم کمپیریزن شوی نو په ډیرو هسپتالونو کې 25% پورې حالات اب تر شوی دي بازه بازه زه کې 4% چې ده بهتري راغله ده او بازه بازه زینو کې چې ده 15% 14% ماینس کې روان دي مطلب د یوې میاشتې دومره ډیفرنس ده موږ دا وایو چې کوم هسپتالونو کې ډاکټران نه وي طبي عمله نه وي کوم هسپتالونو کې طبي آلات کار نه کوي کوم هسپتالونو کې د هغې غیر چا په چار دیوارې او د واشرومونو د عالی بندوبست نه وي لګره ته دا وایا اغه هسپتال کې به څوک چې کم دی په صحت سہولت کارډ علاج کی چرته وځي نو پرایویټ هسپتال ته ځي اوس هم کومه ریشو عام ریشو موږ نو 70% چې کم دی دا علاج په پرایویټ هسپتالونو کیږي 30% چې دی دا سرکاري هسپتالونو کیږي کومه د صحت کارډ خبرو کو صرف 45 هسپتالونو چې دی دا سرکاري 46 تقریبا سرکاري او باقي ټول چې کم دی دا پرایویټ دی او پرایویټ چې دی پروګرام مطابق د صحت سہولت پروګرام مطابق چې دی پرایویټ موږ ته ډیر خپري وځي دا غي پیکیج ډیر خده منګ دلته د سرکار دا غلطی چې کوم نه په مخه کړه کې دي شي جګړه سیب لیک خفام شي خو منګ دا غلطی بنیادی تو کړه چې الیکشن را روان دي او په دې الیکشن کې با خلک غټ غټ داوی کوي خوده تو ګور زید صاحب کدی خلکو دور چې هسپتال را لټی له هغه سه دوه کال درې کال مخکې خبره د ماده او اهم شخصیت نه تاسو کو چې د تاسو چې هیلت کې سره وان کړی دا خو تبایت تاسو روانې ده د بل حکومت خبره ده نو هغه ماته ویل چې زه تاسو نور هیڅ هم نشم ویل صرف زه یو خبره کوم چې آینده حکومت ناکامي چې دا غوا هیل دي دا حکومت یادو هغه ته دا پته نه و چې بیا به د دې حکومت راځي خو هغه ویل چې دا هر څه حکومت راشي هغه ته صحت یو غټه مسله ده صحت چې دا کمپلیټ فیلیر چې کوم نه ده صحت ته لحاظ سے 53 سے نور پوائنٹس تھی 53 پوائنٹس تھی هغه باندې به ذکر کوو هغه زو دمیل زو دمیل ټول مسلې پکې باندې خو نه ته غاب راتونکو الیکشن چې کړه کیږي خوده ته وګورئ بجای د دې چې د روډونو سړکونو هغه سموده پس بیم خرابي او ته وایي زمنګ د صحت حال ټیکي ان شاء الله پراتلونکو هفته کې به موږ تاسو ته د ایجوکیشن حال مراولو چې دا رنګ د ایم یو د هغې رپورت سره یو وړه شند ماخلو ویلکم بیک ټو د شو زید صاحب نوخار ته د پاکستان تحریک انصاف د ټول نه لوی قلا ویل کېدله اول ته د پاکستان تحریک انصاف د سیاست ماهر پرویز خټک صاحب چې کوم دی د 2013 نه اقتدار کې دی او د خلکو عمومي توګه دا خیال دی
چې د نوخار قلعه چې کومه ده هغې کې هغه څومره مخالفین چې کوم دي هغه په خپل پارټۍ کې د ځان سره ایډجسټ او لحاظ صاحب دا سحرم هغه اخلي چې په د صوبې په تاریخ کې پیله موږ دغه یو د پاکستان ازادېدو نه بعد چې هره زما په وجه باندې زما د پالیسو په وجه باندې پی ټی آی دوباره چې کومه حکومت راغلی تسلسل دا او دوی وخت کې د پاکستان تحریک انصاف په دغه نوخار کې 15 صوبایي حلقې دي دوه قومي حلقې دي او دغه 2018 په انتخاباتو کې د اوو واړه حلقې پاکستان تحریک انصاف ګټلې دي. د دې په منځ کې وفات شو میا جمشید الدین کاکا خیل صاحب کوم چې د 2013 نه 2018 پورې د اکسایز اینڈ ټیکسیشن منسٹر میا جمشید الدین کاکا خیل چې کوم دی هغه د وفات کېدو نه پس د هغه حلقه نومو پی کے 63 او په پی کے 63 باندې لانجه شروع شو. لږ په دې لم راځمه خو د پرویز خټک صاحب په خپل دور اقتدار کې یعنی خپل په خپل ځان رور لیاقت خټک د خپل زوی ابراهیم خټک خپل زوم ډاکټر عمران او خپل اوراندار نفیسه خټک دا چې کوم دی دا ایوان ته رسولی دي دین له اوسه اخوا دي خنورم خپل دي خدا دا ډایرکټ د یو کور نه راته چې کوم یادوم ادا دي په پی کې 63 کې د نوخار حلقوه او په هغه کې لانجه دا شروع شوله چې د لیاقت خټک چې د پرویز خټک روړ دی هغه دا مطالبه وکړه چې دا ټیکټ د جمشید الدین کاکا خیل زوی میا عمر په ځای باندې زما زوی احد خټک لورکا ځکه چې تا زوی منتخب کړی دی اوس زما د زوی هغه تحصیل ناظم احد خټک پاتې شوی خو هغه ویلی چې اوس چونکې زما زوی د تحصیل ناظم هم دی په سیاست کې تجربه هم ډېره او دا هغه بنیادی نقطه وه چې په نوخار کې د پرویز خټک صاحب د سیاسي ګورو چې ټوله دنیا ماتی هغه په خپله په کورنۍ کې هغه مات شو اختلاف شکل رالی او په هغه انتخابي عمل کې میا عمر چې د پاکستان تحریک انصاف امیدوار وو هغه ماتې وخوړله او اختیار ولی صاحب چې کوم دی هغه د پاکستان مسلم لیگ نون کامیاب شو. خو د میا د اختیار ولی په کامیابیدو کې که نور سیاسي د هغوی اتحاد مو خو په هغې کې د لیاقت خټک غټ لاسو لیاقت خټک او د هغه زوی پرله پسې یعنی لیاقت خټک د اکسایز د اریګیشن منسٹر او هغه د اختیار ولی په حق کې جلسی کړی دي او لحاظ صاحب که په حق کې جلسی نه وی کړی خو یو قسم خاموش هم پاتې شوی مطلب چاته نه ویلی چې تاسو پی ټی آی ته ووټ ورکړئ. خټک دی ښه ټیک ټاک د مخالفینو سره ګرځېدلی ورته ویلي چې مې عمر له ووټ مو ورکړئ چې مې عمر له مو ورکوئ بلر چالی ورکوئ بل څوک دی اختیار ولی له ورکوئ. بالکل دا هغه نقطه وه. هغه انتخابات تر دومره حده پورې چې کله پاکستان تحریک انصاف بیل نو د پرویز خټک صاحب د رور لیاقت خټک بنیادی رکنیت هم د پارټۍ ختم کړی شو او ورسره د هغه د وزارت نه هم لرې کړی شو د هغه نه استعفا چې کومې ونه کړه بلکې هغې ډی نوټیفای کړه او د هغې د اریګیشن منسټر نه لرې کړه. اوس د وخت کې به تاسو ته پته کړي ډېرې ورځې وشوې خلک وي چې په منسټری کې نن چینج راځي سبا له راځي نن یو ډېر بااعتماده کس راته وویللی د کابینټ دی هغه وویل چې مسله دا ده چې پرویز خټک صاحب وایي چې په کابینه کې به زما زوی ابراهیم خټک خیر دی وزیر دی نه چونکې لګې په دې ریس کې راولم په دې کابینه کې کینو ما خیر دی دلته داسې هومیوپیتک ټایپ منسٹری ورکړي خو په کابینه کې شامل کړي مشیر والی یې معاون خصوصي والی وزیر مالی خو خیر دی چونکې هغه کم دی نو داسې یو سیزو لور کوي. لیاقت خټکو ته ویلي دي قدم واغسته نو ګرې زه استعفا ورکوم ټیک ته د رکنی د صوبایي اسمبلی او بیا به الیکشن کوي نو بیا الیکشن ته بیا زه ودرګم یا به زما زوی ودرګي او بیا به تاسو امیدوار ودرګي نو بیا زه تاسو ته خیمه چې تاسو مانه پاکستان تحریک انصاف دلته بل څنګه کامیاب وای نو کدا الیکشن کیږي نو دلته به ټوله پارټۍ په بغض پرویز خټک کې دا به د لیاقت خټک حمایت کوي نو د دې اثرات به په 2023 په انتخاباتو باندې راځي. پرویز خټک صاحب ډېر لیاقت خټک صاحب یو ویډیو ده زه تاسو ته خیم چې هغه بیگانه بل بیگا دلته یو جلسه کې کم کړی وي دغې سره میډیا سره خبرې ترې کړي
لگ دا خبر اترے د لیاقت ہٹک و رہی زید سے دا اختلافات چکم دے نن سبا د دوی پکورنے کی پپیک دی احد ہٹک ساری لیاقت ہٹک پورے یو گروپ تے پنوخار کیو پر نا عمومی خلق دا دا وعدہ چے پر ہٹک اس پورے د سیاست ڈیر ماہر دے خو پ مائکرو لیول چغل کم دا حلقی سیاست چکم دے کڑے یعنی خلق دا ہوئی دا اسفندیار ولی خان او دا افتاب شیرپاو کمپیریزن چکل کئی نو خلق ہوئی چی افتاب شیرپاو کلوی لوی سیاست ہم کڑے دے خواغ دا حلقی سیاست مقدم گڑا لے دے او دا دی وجہ کمال دا دے چی آغا چرتا یعنی سوائی دا 2018 آغا بیللی نوا اسفندیار ولی خان صاحب چکم دے چونکہ آغا دا نور نور غٹ غٹ سیاست کی خپل علاقے لے بیاشان ٹائم نوا رکھئی دا دی وجہ ندا دا آغا دا سیاست ناکامی دے خو دلتا لیاقت خٹک چکم دے پرویز خٹک لا اصل کی دا حلقی سیاست کرے خدا اختلافات تر دم رہا دا پر روتی دی چی دا اس دا لیاقت خٹک او دا پرویز خٹک ندی بلکہ دا دا پرویز خٹک دزوی اساق خٹک او دا لیاقت خٹک دزوی احد خٹک ہم خپا پیک دی یعنی دویم نسل کبرانے نسل یو بلتا ولار دے نو دویم نسل چکم دے اساق او احد دا ہم یو بلتا ولار دی او بل دریم نسل دا تکیم ڈاکٹر عمران زوم دے ایم این اے دے دنو خار نہ یو نہ پرویز خٹک صاحب دے یو نہ چکم دے عمران خٹک صاحب دے داغ زوم دے نظر پرویز خٹک صاحب ترے خود عمران خٹک رور دے رحمان خٹک ہاگا چکم دے ولاڑ دے دو خپل سخر لیاقت خٹک سارا یعنی التہم ددی حد پورے اختلافات دی اور دا اختلافات چکم دی وقت کی خپ پیک باندھی دی وہی دا چی انتخابات کے لوکل گورنمنٹ کی گیا ہوگی دا نوخار سیاست تا کی گی نو احد خٹک با تحصیل تا مدری گی او دا صوبہ اسمبلی نشست مدری گی لحاظ سب دا پرون ستاسو خبر اکٹ کوم پرون چی دے لگا دا مخ کے ندا خبر رازی چی دیر پاٹو سر چی کم دے دا دی خبر روانی دی دی تے دعوت ور کردے دے کمنگو گرو نو دا پرون یو خبر دیر پا تیزے سر روان دا چی جی یو آئی چی کم دے جی یو آئی نمخ کے محمد علی شاہ باچا چکم دے پیپل پارٹی والا اگر پرون نابل پرون دا لیاقت خٹک کور تا ورغلے دے آو جی بالکل کور تا ورغلے دے او تاویلی دی چی صرف شامل شاہ نور پارٹی رضا کول زمانگ دی چودری پرویز الہی صاحب سر ہم دا دی ملاقات پیشو پرویز الہی صاحب سر دا لیاقت خٹک زوی احد خٹک نن پا اسلام آباد کی دا مولانا فضل الرحمان سره ملاو شوی دی خواغی لحاظ سے باغی دا ویل چې د جی یو آئی سره چې اوس ما کم دغی کسانو سره خبرې وکړې نو هغه وایي چې فی الحال مونږ صرف دعوت ورکړې دی او دیم دا خبره نه ده کړې بیا یو بل خبر هم راځي چې یاره نږدې ورځو کې نواز شریف صاحب سره د احد خټک صاحب یو ملاقات په لندن کې چې دی متوقع دی خو اس لگ سات مخ کے لیاقت خٹک سے مشرق ٹی وی سره خبرې وکړې او دغی دا وینا و چې ما ته ټولو پاټو چې دعوت راکړل خو لزه به فیصله کوي یو بل ډېر خپل خبرو وکړه چې ټولو پاټو دعوت راکړل دی خو ما سره اوس پورې پی ټی آی چې رابطه نه راکړي او هغه د ویلي چې ما سره دی اصل کې رابطه سوکو کی عمران خان سره رابطه عمران خان هغه چې زما دا خبر عمران خان سره ته ورکو چې هغه ته ورسو او دا خبر هغه ته ورسو خلک دا هم وي د نوخار خلکو سره جنن ما خو چې کوم د قریبي حلقې به پی ټی آی وي دا خبر وکړه چې تقریبا دا موږ چوختي سنگول دی پی ټی آی د حکومت اته کال برابر شو پا اتو کالو کی دیوئے چی اوہ کالا پرویز خٹک دا حلقی سیاست نا دیکھنے نا دا خلقو سارا ملاو شوئے رے او دا ٹول سیاست چکم نا دولا لیاقت خٹک کوالا اس چکم دے دا یو کال چی دی اختیار ولی سیب گٹے دے دو پی کے ترس ساٹھ چی پاکستان تحریک انصاف بیلے لے دے پا دے حلقہ کی چکم لانجش دا شروع شوئے ناغی نا پس پرویز خٹک سے برازی او پا ہفتہ کی دعا یا دریو رازی دا پا نوخار کی صرف علاقہ کی گرزی یعنی پا نو مردان تزی نو غم خادی لزی که چرتا دیر ضروری نور پا طول علاقوں کی رازی او پا دیر طول و رزی کی آغزان لا روزانہ پا بنیاد بندی یو جلسہ ایخی پا بعضی اور رزو باندی دو جلسی ہوں کمانگا جام خو گورو نو پر ویس خٹک سیب دا دیر وقت نا پا سیاست کرے دیر دا پا خوانا پا سیاست کرے ما تا ډیر د سه نه لګیږي چې لیاقت خټک سه بچ دے دا دومره غټ نقصانو کی ځکه چې کدا هلکی منغو ګورو نو دین ډیر پیری چې کم دے پرویز خټک سه چې دا کامیاب شه زدا وېما پرویز خټک سه دې خو پختو کې وی چې سخه د موګي په زور ټوپونه وای
نو خو ظاهره خبره ده خو اول خود دي نو خود خداغي بچي اوس زويم يس دادي دادي خو د نو خار خلق عمومي توګه د پر خټک سپنه په یو خبره گیله مندي چې پر خټک سپ بيزا تکول ډير کوي نو دا کې دې شي غي خلکو سره دا کله کې رویه به سخت وا او سخت دی و جنان خلکو دې ته دا مونږ یو سټریټ فارورډ دی خبره مخ کوي سړی ته په دا باندې دا دې چې اوس رویه ډیر نرمه کړی دا خو ز بګورو چې پراتونکو ورځو کې د پرز خټک خاندان سمره ده پوری په دې سيزونو باندې عمل درآمد کې سمره ده پوری کارونه کې گرانی زمنګ راتونکو موجوده په پاکستان کې گرانی سمره ده پوری گرانی شوی دا عمران خان صاحب سمره لوی قدم اوچت کړی د تیلو په اخلا چې بیخي د اوګرا سمری مسترد کړی دا یو وړ شاندار مخلوق پروگرام کې تاسو ته بیا یو پیرا هر کله لحاظ سے نن مہنگائی خو ډیر او نن پیټرول بیا ګران شي غلط شو نه نه فار خبر نه دا څه نه یو خو تاسو ګوره خبرونه غلط به زکه چې کوم ده اکثر زکه خدای میډیا بل میډیا اتارټی بل روان نه فیک خبرونه موږ ګوره دسی چلو د دې قوم نغه تا ګوره زمونږ حکمرانان څومره د قوم لپاره خواکي اوگرا تو گورا یار اوگرا آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی وی ویلی چیر دا پیٹرول لس روپئے گران کی وزیر اعظم تو خودے تو گور دا سکے ایسا ٹھیک تھا پنج روپئے گران نہ تیل پنج روپئے گران شو او 128 روپئے لیٹر یعنی کہ غختل وزیر آ پیٹرول یعنی کہ وزیر اعظم حسب دا غختل نہ 128 تم رسولی شو آ نہ کا او گڑی کو 150 تم رسولی نہ دز گور رسولی قوم دے کنے یار خفگی کنا آ او دا که سنور لم سدیر سوزونه ګران های سپیډ ډیزل د دې مسد یو له سر په ویل دا ګران کوي نه 5 روپے 1 پیسه تاسو ول دا ملک دی ول 1 پیسه له هسه دا پیسه شتا په پاکستان کې دا چکل پټرول مطلب 5 روپے شو کنه دا چکل یو شي نو بیا وته مطلب 5 روپے شو هغه 120 روپے لیټر شو لایټ ډیزل 5 روپے 92 پیسه حبزہ بوتل بچے کم دے دا بد شیشی والو اس کو پلاسٹک دے کا نا اور پدی باندھے بدا کا بوتل روح حبزہ وہ سب خلق سر دا فارمولا چرتا چار ٹیک نکڑا نو درو حفظه دا بوتل به راوړو ما ته اوس هم یاد دي چې دغه بوتل به موږ زه به زوړ مې ما خو دومره زوړم نه یم چې بیخي د 1948 1949 ته مې ولې زه د نوې د هغې خبره کومه چې دغه د خاورو بوتل چې کوم دی موږ به د روح حفظه بوتل راوړو نو تقریبا په 300 روپۍ به بوتل ډکې ده او په دې کلو کې به تاسو خیلی چرته د سایډ ته به یو سړی ٹینکی شانتا لگا وہ لے وہ پاگی کی بے ان لڑکوں میں بغتا تیلی کا کہ ویلی اگلے بعد اگر بتا تیل خرچ ہو نہ بتا خاور تیل نہ کوٹ نہ خود پیٹرول لگا دے دی قیمت با اٹومیٹیکلی پر ٹول سیزن پر وزی پر پیٹرول میں چونکہ ٹرانسپورٹیشن دے پر ٹرانسپورٹ اثر ٹرانسپورٹ ٹھیک شو دا دے اثرات با زمون چونکہ دی بجلی یو لوی ذریعہ چکم دا اغا دا فرنس آئل دی ٹھیک شو پیٹرول لی بالکل نو باغی باندې پریوز یو دا جازونو ټیکټونو موږ غواړی د مردان او د 400 ترمنز ټیکټ به هم غواړی کی دا هم یاد ساته زاید او له هسه مخ کې بدا یو ښه خبره ودا و چې دا ډیزل بچ دي د دې او د پټرول د قیمت په ډیر زیات منس کې فرق وو ترانسپورت زیات چي دا په ډیزل او نو ډیزل بچ دي ډیر ارزان وو اوس کومه وګورو نو ډیزل او پټرول دواړه برابر شو تقریبا یو رټ تور سره بل دغه خبره دا د تشویش خبره دا له هسه چې تاسو هو د 90s خبرو کړه په 1994 کې پېټرول چې دی دا په 4 روپۍ باندې لیټر وو ٹھیک ده او ډیزل چې دی هغه هغه تم نور کم اوس د تاریخ په بلندې باندې څنګه چې ډالر 169 تر رسید د کشندام 123 تر رسید 123 ډیر غټ ریټ ته اوکې او لکه رازو رازو تیل پورې نن خلو نورم خو بلا بلا سيزونه ګران شوی دي یو خو چې ګران شي یو خو چې زمون یو ټیپیکل مینټالټی سره تر ازي او توي چې ندي ګران نو پښتو کې وي چې نزي نو پشا به کوم چې نه خورې نو سبا دې کوم چې نه من نو زتا تاسو ګم خو په 2018 کې چې دی حکومت کلاو کنټرول اغسته نو د چيني قیمتو 55 روپۍ کیلو
نن چینی په مارکیټ کې چې کوم ده هغه ده په 110 روپۍ کې 110 بالکل ٹھیک شو اوړه چې کوم ده دا 37 روپۍ کیلو نن اوړه په 53 روپۍ کیلو دي غوړی په 2018 کې په 180 روپۍ کیلو تیل نه غوړی یادو بازه بازه په قسمون ارزان خدا سټانډرډ غوړی ته زه سټانډرډ غوړی ته بالکل پختو کې ته جامن کوم ډالډا غوړی وایو انن په 340 روپۍ باندې کیلو دي دوړو د شل کیلو تروړه په 2018 کې چې دی حکومت کله واګه تر لاسه کولې هغه په 740 روپۍ نن هغه تروړه په 1250 نه والا د 1280 روپۍ دا غم خراب ما ده دا ویل که څوک وایي چې اده زه هغه ورځ کې هغه 850 او نن سبا 850 ولې تقریبا 1450 1500 ته ڈالر قیمت کی چکم دے پتیرو دریو کالو کی 70% اضافہ شوے دے نن ڈالر پا مارکٹ کے اوپن مارکٹ کی پہ 170 او 171 روپے باندی ملاوے دن پاکستان زرعی ملک دے خوب پاکستان دے زراعت دے ملک باوجود غنم چینی او پام آئل کم چی دا من غڑیم پکی جوڑو تیل جوڑو دا دے باہر نرا واری خوب پاکستان تجارت پسے کی گئی زائد سے ڈالر کی گئی ڈالر قیمت چې 70% او خدا نو تا اٹومیٹیکلی 30 گران واغس کنا ترامداد گران شو نو تا چې کوم ملت درامداد تر او ته منګه بل ورزم ویلی چې زمنګ د 13 دریو میشتو کې زمنګ ملت چې کوم راغستی جو منګ په درامداتو کې یعنی درامدات چونګ راغته وی هغه کې 18% اضافه شوی دا او په برامداتو کې چې بهر لیګو په هغه کې کمه راغلی دی او په هغه کې مونږ ویلی چې 7.5 ارب چکم دے زمنگ ٹریڈ ڈیفیسٹ نور ہم سیوا شوے دے دی وقت پا پاکستان کی سلویخ فیصد خلق چکم دے دے غربت کرخے نا لاند یون تیرے لحاظ سب تا سلگ دے زمان پا خیال بانی اوور لارے منگا سرے او اب تمخ کے کامران منگش سے بو آگی خبر تا سن غالبانی رشو آگی ویلیو چے مایار دا خلقو خشوے دے او موٹر خلقو دے رے گستی دی موټر خلکو سره ډیری او غي خود بالکل غي خود او چې مهنګي چې رقم ما درو شمار وایم د پاکستان بیورو اف سټټیسټیک یا سرکاري اداره ده زمانه ده هغه سرکاري وزیر ده اصل کې د اداري خو به وزیر بنې دا خوې خداغه به کول چې خلکو سره موټر ډیری دي او خلک مالدار شي ویډیو کوي چې وخت میږي وخت میږي پګرانی کې دوی وایي چې د 40 نواله د 43 فیصد پورې اضافه راغلی ده پدې دومره وخت کې پدې دومره دریو کالو کې 40 فیصد خو زمنګ آمدن چې چا سي واشه ویلې هغه د 16 فیصد پورې اضافه شوی د 14 نواله د 16 فیصد پورې یعنی کم مزدور په 1500 روپۍ دیړی کوله هغه اوس په 2500 روپۍ کې دیړی کوي پوه شوې تاسو یې اجرت نو ځکه هغه تلال شمه نو دوی وی چې آمدن کې تقریبا د 14 نواله 16 فیصد پورې اضافه راغله خو په کرانه کې څومره راغله فرق چې کم دی هغه تقریبا 24 فیصد دی وخت کې د آمدنۍ او د دغه ترمنځ راغله یعنی یو عام سړی 24 فیصد متاثر شوی و او وزدا ټول نه غټه خبره چې کوم او په اخیری منټ کې کوم 35 فیصد قوت خریداري کما شوی ده 35 فیصد قوت خریداري زمونږه کما شوی ده تم خزیتوې زم خزیتوې صابون لګ گزارا کوا صرف لګ کم استعمال وا د صغر په پزی باندې مونږ راغلیو سنډا شین صابون تر راغلیو لحاظ سب لګ مونږه اضافي سیزون چې کم دی مثلا کو اپته کې یا میاش کې چای او جوړه جمع جوړه ولې هغه اوس ونشي جوړه چا غوخ خوړله اوس هغه ختم شو بار کچا دی بلې خوړې هغه پوزیشن ختم شو دغه شان بار روټي پروګرام چې دی هغه ختم شو او فروټ چې کم دی هغه خود ډیرو خلکو لپاره فروټ مو فروټ ذکر کرما هغه نایاب فروټ ذکر کرما هغه به ان شاء الله مونږ سره پتا سو لحاظ سب دا مونږه چې کوم خبره کو دا خو مونږ نن وخت پورې خبره کو کنه دا مهنګي خو نن ورځې پورې وا نو سار چې دا پټرول ګران شي نو بیا خو زما په خیال باندې دا تاسو چې کوم ویلې دا خو ټریپل ته خبره رسیږي زکه چې اوکی اوکی زما ۱۵۰۰ په زوبه خو بیم سو س خلق دی غې نه منی غو نه دا تیر دور کارو نو د نخې منځ پروګرام وخت سره ته ورسید اجازه ترا کې د الله پامان